السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم ټو مای یوټیوب چینل. زه یم عطا خان او تاسو ګورئ ټیکنیکل پښتون. ملګرو امید ته چې تاسو ټول بروغ جوړ یئ. الله مو خوشاله او آباد ساته. ملګرو څنګه چې تاسو په تمنیل کې تصویرانو کاته چې دغه شنته کې تصویر مونږ څنګه ایډیټ کوو. ډېره سمپل اسانه طریقه ده. هغه په کاین ماسټر کې ډېره ښکلې مزدار طریقه ده. تاسو به دا شروع کوئ چې خپل تاسو ته به یو بیک ګراوند ایمیج ځان را ډاونلوډ کړئ. د ایمیج سرچمن نه به ځان لا یو بیک ګراوند ایمیج را ډاونلوډ کړئ. د هغې نه پس به تاسو دا شروع کړئ چې خپل د تصویر چې کوم بیک ګراوند هغه به ریموو کړئ. تصویر بیک ګراوند به څنګه ریموو کوئ؟ لاړ به شئ کروم براوزر به اوپن کړئ. په کروم براوزر کې به تاسو سرچ کړئ www.remote.bj. چې دا هم سرچ کړو د هغې نه پس به تاسو ته راشي remote.bj. چې remote.bj تر هغه په هغې باندې به کلیک کړئ. هلته کې به تاسو لیکلی اپلوډ ایمیج. هغه کومې تصویرونه چې تاسو بیک ګراوند نه مو کوئ هغه پیک به پکې اپلوډ کړئ او د هغې نه پس چې کوم دی هغه به سینډ کړئ. چې سینډ هم کو د هغې نه پس به تاسو ته بیا لاندې ډاونلوډ آپشن راشي. ستاسو د هغه تصویرونه بیک ګراوند ریموو شي. ډاونلوډ باندې به کلیک کړئ. ستاسو پیک به تاسو سره ډاونلوډ شي. د هغې نه پس چې کوم دی بیک ګراوند ایمیج چې کوم دی هغه تاسو ځانله د ایمیج سرچ مین نه راډاونلوډ کړئ. نو تاسو چې کله دغه دوه کار وکړه د هغې نه پس بیا راشئ خپل کاین ماسټر به اوپن کړئ. جیم ریپلیس په آپشن به کلیک کړئ. دلته کې 1/1 به سلیکټ کړئ او چې 1/1 تاسو څنګه سلیکټ کړئ د هغې نه پس به تاسو دا شروع کړئ چې ټول نه مخکې به تاسو خپل هغه پکچر راواخلئ په کوم بیک ګراوند ایمیج چې تاسو راډاونلوډ کړئ. دا بیک ګراوند ایمیج ما راواغوستو. د هغې نه پس دلته کې پین ان زوم باندې به زه کلیک واخلم. دلته کې باید دوه کرښو به کلیک واخلئ او په دې به ډبل ټیپ کوئ. دا د خو چې کوم تصویر دی دا یو په دې به ډبل ټیپ واخلئ. ډبل به کلیک کوئ. د هغې نه پس به دا لږ راغټ شي زموږ سره په دې سایز کې برابر شي. د هغې نه پس به بیک شئ. په لیر به کلیک واخلئ. بیا په میډیا کلیک واخلئ او بیا به دلته کې خپل هغه ایمیج راواخلئ کوم ایمیج چې تاسو بیک ګراوند ریموو کړئ. چې هغه هم راواغوستو دغسې دا اوس تاسو کتلی شئ دا ما سره دغه ایمیج دی. دا ما راواغوستو. تاسو ته زه وښیم داسې ګورئ دا ایمیج دی ما سره صحیح شوه. دا به زه اوس داسې لږ راغټ کړمه صحیح شوه دغسې او دا به راولم زه به په دې ځای کې داسې فټ کړمه. تاسو کتلی شئ ملګرو ډېر خوندور او ډېر مزدار چې کوم دی هغه زموږ ایمیج پیک چې کوم دی هغه دغسې راځي. د هغې نه پس تاسو غواړئ چې بل پیک ورسره هم په دې ځای کې دې سایډ کې ایډ کړئ. نو په لیر به کلیک واخلئ. په میډیا باندې به کلیک واخلئ او دلته کې به تاسو بیا په یو بل پیک چې کوم دی هغه به هم راواخلئ. اوس مثال طور کې ما سره خو لکه خپل صحیح پیک نشته خو زه خیر زه به دا یو پیک راواخلم. دا یو پیک چې ما راواغوستو تاسو به خپل پیک راواخلئ که هغه ستاسو خپله مرضي ده. دا به داسې لږ بره کوئ دغسې صحیح شوه. دلته کې به تاسو لاول راشئ چې د دویم پیک هم راواغوستو بیا به دغه کراپینګ پر آپشن باندې کلیک کوئ. را به شئ دا به پسې آن کوئ او دا به لږ رابره کوئ دغسې چې رابره کړو دا یو مکمل 50 ته راولئ. چې 50 ته هم راوړوستو دې نه بیک شئ او دا پیک به زه لږ راغټ کړم دغسې چې دې سره برابر راشي. دغه پیک هم دغه شانتې کړو. د هغې نه پس به دا پیک دغسې راغټ کړئ. تاسو کتلی شئ او په دې سایډ کې ځان سره دېس کې بیا لګولی هم شئ صحیح شوه. نو بخښنه غواړم خو جنۍ دا پیک راواغوستو ځکه چې ما سره خپل پیک نه و نو د دغې وجې ستاسو د ښودنې دپاره ما دا پیک راواغوستو. د هغې نه پس چې کوم دی تاسو په دغه طریقه باندې چې کوم دی ځان له ویډیو تصویر ایډیټ کولی شي. تاسو به وایئ چېرې په دې کې خو دا تصویر نه ایډ کېږي دا خو ځان سره چې کوم دی ویډیو به موږ سره سیو کېږي. نو دا ډېره سمپل اسانه طریقه ده. تاسو به دا شروع کړئ چې په دغه بره بیک ګراوند چې کوم دی دا یو په دې باندې به کلیک واخلئ او دلته کې د قینچې په دې آپشن به کلیک واخلئ او دلته کې دا یو آپشن چې کوم دی د اخري یو په دې اخرني آپشن چې تاسو کله کلیک واغوستو که نه ستاسو دغه پیک چې کوم دی دا لاړ په ګیلرۍ کې تاسو سره سیو شو. دا ډېره اسانه طریقه زه اوس تاسو ته ښیم چې څنګه په ګیلرۍ کې تاسو سره سیو شو. لکه اوس مثال طور کې زه لیر باندې کلیک واخلم په میډیا باندې کلیک واخلم په دې ځای کې دا یو چې کوم دی هغه پیک چې کوم دی دې ځای کې موږ سره سیو شوی دی صحیح شو. تاسو ګورئ زموږ ګیلري دی دا پیک موږ سره سیو شوی دی. تاسو ګورئ ښه کتی شئ. دا به زه اوس په دې پلس په ایکن کلیک واخلم دا به زه راواخلم. تاسو کتی شئ دا دی دا پیک چې کوم دی دا موږ سره ګیلرۍ کې سیو شوی دی صحیح شوه. ډېره سمپل اسانه طریقه ده ملګرو. که ویډیو مو خوښ شي ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ په هله باندې کلیک کړئ زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې ضرور رسي. نو بسم الله راکړئ اجازه ده. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. بای بای.